بسم الله الرحمن الرحیم. سیکنډ فلور چجه. اوس راځو موږ دوهم چجه جوړو. کړي وایر فریم اخلو، ځان ته رانږدې کوو. په دې دوهم چت باندې موږ څنګه کوو؟ چجه وهو. موږ راځو په دوهم چت باندې چجه جوړو. د چجې جوړولو لپاره راځو په لایر کې چجه لایر اخلو، پولیلین اخلو. ته کولی شي ټاپ ویو ته هم لاړ شي، په 2D وایر فریم به یې ټاپ ویو وښي لکه مخکې چې څنګه لومړی دغه ته د دوهم منزل دپاره چت جوړ کړو. داسې دا هم جوړولی شي، او که داسې نه کړي نو دلته هم پرې ګرځولی شي پولیلین. راځو دې باندې دلته پولیلین ګرځوو، هلته هم تللی شي او دلته هم پرې ګرځولی شي. راځو دلته پرې غاړو کې پولیلین ګرځوو. انټر. دا پولیلین د موو کمانډ سره اخلو او د دې ځینې لرې کوو. موو کمانډ الو او دا پولیلین سلیکټ کوو، انټر، او راځو دلته لیفټ کلیک کوو او مخکې موز وړو. دا دې څخه وباسو، لیفټ کلیک. اوس دا صفر لایر ته بدلوو. کوم لایر ته؟ صفر لایر ته. اسکیپ وهو او اوس راځو بریک اخلو. بریک کمانډ دلته لیفټ کلیک کوو، بیا دلته لیفټ کلیک، نو دا به مات کړي. بریک کمانډ واسو دا دلته مات کړو. اوس راځو چجه لکه مخکې، دا چجه خو مخکې تاسو ته ویل چې څنګه جوړوله. کله چې موږ اول چت دپاره چجه جوړوله، دا هم تاسو ته ښودلې ده، او دا هم تیار د سیکشن نه راغلی. نو راځو موږ دا بونډري کوو، بي انټر. په لایر کې به چجه لایر وي، ښه چجه لایر به بیا بونډري کې بونډري چې کوو، بعد د بونډري څخه انټر، لیفټ کلیک دلته انټر. اوس راځو صفر لایر ته بندوو او دا 90 کې ودروو. سلیکټ انټر، دلته لیفټ کلیک، دلته لیفټ کلیک، نوی اخلو، انټر. او صفر لایر پریدو، موو کمانډ اخلو، انټر، او دا د دې ځای نه نیسو. دلته اوس داسې چل کوو چې AXT انټر، دا سلیکټ کوو، انټر، پی انټر، او دا لیک. ګوره دلته لایر بدل دی ځکه د رنګ بدل راغلوس. دلته داسې چل کوو موږ. لومړی ګوره دا بیل سلیکټ کېږي، سیده دې باندې بل پولیلین ګرځول هم غواړي. نو موږ راځو لایر کې صفر لایر اخلو او یو بل پولیلین ګرځوو. پولیلین اخلو، صحیح شو. ښه پولیلین په یو ګرځولو. اوس ګوره ټول یو وارې سلیکټ کېږي. اوس موږ داسې چل کوو چې راځو دلته چجه اخلو، چجه هم چې واخیسته، EXT انټر، انټر، پی انټر، او لیفټ کلیک دا کوو. اوس 2D وایر فریم اخلو او 2D وایر فریم چې واخیستو، ایکسټروډ فیسز کمانډ اخلو، دا سلیکټ کوو. دې سره ګوره دا نور لینونه هم سلیکټ شلو. نو موږ راځو شفټ نیسو او دا لینونه لیفټ کلیک کوو، د انټر نه وځي. لیفټ کلیک سره دا اخلو او دا دلته دغه کوو، انټر. صحیح شو.
سکیپ وهو چې کمانډ ختم شي. اوس راځو صفر لایر ته بندو او موو کمانډ اخلو. صحیح شو. موو کمانډ انټر سلیکم دا که انټر کو دی غونډه نیسو. صحیح شو. لومړی مخکې څنګه کو فلاټ شیډډ وهو. فلاټ شیډډ هم واخلو. اوس موو کمانډ اخلو. موو کمانډ سره یو د مخې ګړېږي جنګ تم زړه شوی. موو کمانډ سره اخلو. صحیح شلو. دا د سیکنډ فلور د پاره چجه